السلام عليكم وزير اعظم صاحب ګولینا مبارک الله په درونه اچھا ډېر ملګری وی وی چې دا ژبه ویل روبوسی مو اکل کله من ادات من نه دی اچھا دات ته نه دی اچھا دات ته نه دی بیا زکه روبوسی کا دات ته وای به دنه روبوسلا او خو دا اچھا ډېر ملګری وی وی چې د ژبه وژدا خو نه دو کیسه ته وکړه ژبه خو د وژدا نه وی Vine un gadu. Da, tu să-mi rog, da. Că pe urmă mă dă, mă dă, nu tu. Așa. Așa. Și a dau ea o zi răzăma. Ce gada-i să ne miri, ce... Ce... Să uite viei. Ce-ai, ce-ai hoan de rkevi ca dut păti? Eu pe la ce-ai? Eu pe la șoude. Așa, eu pe la șoude. O dut păti s-arăt ne legi? Vine ne legi, mă. Aha, volta ce-i sigle, vei. چې سیک نه وي ګوښه وي ته نوستې وی ګوښه وي ته نوستې چې بل سیک نه در په ګډیږي بل سیک تیر دیر شي مخې وایان اچھا وای نه بګ دی اچھا نه اسی یو خبر شته وزیر اعظم ته وی چې سرنګي مو ته نن زری پې در کړې اې زه خو روکړې در مې کړې کنه رو ذکرې اچھا ایسته په جوب کې دی سلری پې دی نو خوړې نه سوري پې دی په جوب کې دی اې سلری ته در کړې په پسا نه دی در غښ وون سم مو ته وای چې سلری پې روکا اې تو ویل چې موته یو ور موته لاس لاس ریپیر وکا سل بیا پانه باد سل در کوا اخو در موته کړې خو ته موته چې ته مو چې په قرضا خو سل ریپیر وکا ته په خپل زر ریپې کې موته په قرضا سل ریپې نه وکا نه نه په رنګا به دارن ډول نه دي چې موته ته زر ریپې در یو ښه نه په رنګا بس هر ته سول وکیا سم را ګونه ده خو سول خو منده ته کړې خپل زر ریپې نه مې سل ریپې نه غوښتي او زر یو خو ته یو مې دل کړې نه را بس نو خو اخو در موته کړې اخو موته ته لزګین در کړل کنه ویل نه ورو دکړم خو اخو برابر شو اخو ور کول ماش میرا ور کول ماش میرا وا اب ماش میرا وا اخو دا ویا چې موته ته وای چې سل ری پي نه را روکا زیو تای چې ز وکارې مې رو خسته موته ری پي کم شوې ته موته خالي سل ری پي کار ځانو روکو ولا نشته سره چې وای په تیر سره یو نو نه ځه ته ورس غلا ته کس نه ورغه چې زموږ د ته پیسې کا کوي له زن ما پیسې کا وزیر اعظم ته خو ته زن سره پیسې کوي نو خپل پیسې مې ساي ها چې پیسې پیسې وي چې پیسې یو وي بل څه نه چې پیسې روکا خو موږ ته ته خالي وای چې سلری پکې روکا او خپل ری پینا د مدیر پینا ته نه منو غشتې د مدیر پینا سلری پې روکا ته نه روکا ولي موږ په دې نه لګیدل Si zic pe nusu pe pac galbene nusu ha. E. Tel puse rugule. E. Pe mu de sărge vani ve. Ce mă dar vani val? Sărge. Vele. Sărge mă nu dar vani ve. Khali mă dar vaka tal de tău mă ce vazir azam a salri pe ruka pe čar mi di. O tu ve ce na. Ta khuza nu dar kau mă de tău ce khali salri pe. O de mă khpali ri pe na. Tu ri pe za nu gura. Tu ta zari pe ce dar kde? تورو نکړې او مو ته ورکړې شپه زر ری پی کوم بیا غښ خوانځ بیا مې لاس لاس ری پی نوټی نه درکړل کنه ولنه امه سل در پی راکړې کنه ولنه تو په بدل کې سل اخو در مو ته کړې اخو مو ته کړې ایس تو سره یو لا سا ری پی وې نه نظر ری پی مو ته و چې خلید د غزر ری پی نه سل ری پی روکا نه سا وای تو سل د مو مو په چار دی ته مو ته سل نه روکا وی ویلې یور مې در کړې دې بار سم اخو در مو ته کړې اخو مو ته کړې ای پیر مو ته مې کړې ای نیست نورا شنا نه خود نه سواری پیدی سر وای همش خود شنا زری پیدی سر وای کس سال گندی گوندی یا زری پر سر آجی آخه من از سیری رو زری دی نه نه پ پتیرا بات وکی دی مول دلی دی یو 500 نورتای 500 زیت آوشا یو 500 نورتای نرا سال ویر سوا سال گندی و لاس لاس گندی دا لاس لاس گین مدر مت کړل پر مت کړل او دا زر ری پي مدر کړې شروع کړې او خو سي سل ری پي خورو کا خالي سال خالي سال غره اي ته موږ سره وای په تیر سر کې وخلا نوستا نو دا زو له خې کې ته خو مت ختم کې په تیر بټوا کې دي بیا ته ویه جنشت او دې من دیر کوم زون نه خو نه نه ته نه یې رخ کزن یې رخ کوم یې رخ اچھا زن یې رخ په یسوبت نه پیژې کزا زه په پیژم